طالبان وای نه د چا کورانیو چارو کې مداخله کوو نو څوک خپل چارو کې مداخله ته پرېږدو. د طالبانو حکومت پر افغانستان د پخوانی شوروي اتحاد د یرغل د کلیز په مناسبت اعلامیه کې ټینګار کړی چې افغانستان د هیڅ هیواد په کورانیو چارو کې مداخله نه کوي او بل چا ته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان حقونه تر پښو لاندې کړي. په اعلامیه کې چې د طالبانو وایي ذبیح الله مجاهد په خپله ایکس پاڼه یا پخواني ټویټر کې خپره کړې د یرغل غندل شوی او پر وړاندې د افغان ولس د جهاد او مبارزې ستاینه شوې. خو د دې تر څنګ د غرض ویل شوی چې افغانان د یوه اسلامي ملت په توګه غواړي له نړیوالو سره د اسلامي اصولو په چوکاټ کې ښې پیوړې اړیکې ولري، داسې چې چاته هم د ضرر احتمال پکې نه وي. پر افغانستان د پخوانی شوروي د یرغل د 44مې کلیزې په مناسبت د طالبان حکومت له نړیوالو سره د ښو پیاوړو اړیکو د رامنځته کولو غوښتنه داسې مال کوي چې د حکومت یې څه باندې 2.5 کاله تیریږي خو هغه تر اوسه د نړۍ هیڅ یوه هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه.